دلې وبخون کې خدای تعالی په سپیشل نامه سلام سهار مو نیک مرغه خدای دې وکړي چې خپل سهار مو پیل کړو په دې هله چې روغ رمټو سي هغه هوادوال چې د هواد څخه به هر دی هم د اوس مونږ خبرونه په ژوندۍ بڼه ګوري د هغه د هم ډېر ډېر سهار په خیر وي خدای دې وکړي چې هغه هم ښه صحت ولري او هغه خلک چې مریضان دي خدای دې هغه ته عاجله شفا ورکړي خدای دې صحت جامع ورپتن کړي دا شمشاد دی او تاسو د روڼ سهار خبرونه ګوري او زه بلال مشلی او زلبیا تاسو د کورونو د دوو ساعتونو لپاره کوربه ما خدای دې وکړي چې نن ورځ مو په ډېره خوشحالۍ سره پیل کړی وي ځکه د اونۍ پای ده او هغه کارونه چې تاسو غواړئ چې په دغه ورځ کې پای ته ورسوي تر څو سبا د جمعې ورځ دا هغه مو ښه سرته رسولي اوسیږي خدای دې وکړي چې هغه کارونه په صحیح ډول سره پای ته ورسوي تر څو سبا د جمعې ورځ دا او په ډېره خوشحالۍ او خوښۍ سره سبا ورځ هم پای ته ورسوي قدرمن لیدونکو تیره شوه باندې د افغانستان او د هندوستان ترمنځ سیالۍ وه چې له بده مرغه افغان اتلانو ونه شوای کولی هغو ته ماتې ورکړي خو بیا هم تر ډېره ښه لوبه وشوله هغه یو طرف ته لوبه نه وه لکه نورې لوبې ډېره ښه لوبه وشوله تاسو هم افغانان په خپلو دعاو کې خپل اتلان په خپلو دعاو کې په یاد ساتئ تر څو په راتلونکي کې ډېرې زیاتې بریاوې ولري که څه هم مونږ چانس لا تر اوسه د لاسه نه دی ورکړی د نیوزیلینډ سره مو لوبه ده که چېرته افغانستان د نیوزیلینډ څخه دغه لوبه وګټي او په ښه توپیر سره وګټي انشاءالله مونږ به سیمی فاینل ته لاره پیدا کړو نو افغان اتلان د خپلو دعاو څخه هیڅکله هم مه هیروئ همدارنګه یو بل ښه خبر چې تېره شپه سوشل میډیا کې وایرل شو او سوشل میډیا کې خپور شو نشر ته ورسېد هغه دا دی چې یونیسف غواړي چې د افغان ښوونکو ماشونه په خپله ورکړي دا یو ښه خبر دی د استادانو لپاره د معلمینو لپاره د هغو خلکو لپاره چې هغوی ښوونکي دي او هغه خلک چې هغوی د هیواد بچیانو ته زده کړې ورکوي د هغو لپاره یو ډېر ښه خبر دی خدای دې وکړي چې دغه پروسه هم زر پیل شي تر څو افغان ښوونکي او هغه ښوونکي چې د اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي هغوی په صحیح ډول سره وکولی شي د خپلو ستونزو ته رسیدګي وکړي او خپلې ستونزې په صحیح ډول سره حل کړي که څه هم په دې وروستیو کې د استادانو دغه کوم مشکلات او ستونزې هغه ډېرې زیاتې شوي دي هغوی هم د حاکم نظام څخه غوښتنه کړې وه چې دوی ته د خپل ماشونه په صحیح ډول سره ورکړي خو ځینې ستونزې وي ځینې مشکلات ول افغان حاکم نظام هم هغه ډول بودیجه چې دوی باید درلودلی هغه نه لري او ستونزو سره مخامخ دي نو خدای دې وکړي چې یونیسف هم دغه پروسه زر پیل کړي او وکولی شي ښوونکو ته او هغه خلک چې واقعا اقتصادي ستونزې لري هغو ته رسیدګي وشي او دغه د هغو ماشونه په صحیح ډول سره بیرته ورکړي قدرمن لیدونکو نن هم په خپرونه کې ډېر جالب او مهم موضوعات لرو چې په ټولو به جدا جدا بحث وکړو لومړی موضوع چې زه غواړم په هغه باندې بحث وکړم هغه دا ده چې هغه اته کارونه چې هوښیار انسان یې نه ترسره کوي زیاتره خلک غواړي چې خپل ځان په ټولنه کې خپل ځان په دوستانو کې خپل ځان په کورنۍ کې یو ډول هوښیار وښيي خو هغه کړنې چې دی باید ترسره کړي هغه کومې دي چې هغه هم په ټولنیز ژوند باندې ډېر زیات اغېز کوي او همدارنګه هم په کورنۍ ژوند باندې او همدارنګه د دوستانو په منځ کې په خپل ژوند باندې ډېر زیات اغېز کوي نو راځي په هغو موضوعګانو باندې تم کیږو په هغو موضوعګانو باندې بحث کوو چې هغه کوم کړنې دي کوم موضوعات دي چې موږ تاسو باید په پام کې ونیسو په نظر کې ونیسو تر څو یو ښه ژوند ولرو او خپلو خپلوانو ته خپلو دوستانو ته خپلې ټولنه کې خپلو نورو وګړو ته داسې هوښیار معرفي شو او هغوی هم په موږ باندې حساب وکړي زیاتره خلک غواړي چې په ټولنه کې بیا هم دغه یادونه کومه چې همیش خلک غواړي چې په ټولنه کې یو هوښیار او محترم شخص معرفي شي نو هغه کړنې کومې دي چې موږ تاسو باید ترسره کړو او په د هغو په ترسره کولو سره موږ هوښیار او ښه شخص معرفي کیږو لومړی دا ده چې د پیسو د سپما کولو فرصت له لاسه مه ورکوئ زیاتره خلک موږ تاسو ګورو چې هغوی یو ډول سره مخامخ دي کله چې تحولات راځي کله چې ځینې ستونزې راځي د یو ډول اقتصادي ستونزو سره مخامخ کیږي نو بیا د هغوی وایي چې کاش مونږ هغه پخوا کې هغه کومې پیسې مو چې ډېرې زیاتې درلودلې هغه مې لږ سپمولی وای او اوس هغه ستونزو سره چې مونږ او تاسو مخامخ یو هغو سره نه ولو مخامخ شوي نو دا ډېره ښه خبره ده چې تاسو هم په دغه تخنیکونو باندې ځان پوه کړئ او هغه ډول چې تاسو غواړئ خپلې پیسې سپما کوي هغه ډول چې تاسو غواړئ خپلې پیسې یو ډول سیف کړي له ځانه سره وساتئ تر څو په ستونزمن وخت کې همدارنګه هغه وخت چې تاسو ورسره د ستونزو سره مخامخ کیږي په هغه وخت کې بیا مصرف ته ورسوئ نو باید په دغه تخنیکونو باندې ځان پوه کړئ او هغه ډول چې تاسو غواړئ خپلې اقتصادي ستونزې چې حل کړئ وکولی شي په هماغه ډول یې حل کړئ نو همیش په یاد لرئ د پیسې د سپما کولو هغه فرصت چې د هغه د لاسه مه ورکوئ او همیش خپلې پیسو سره ډېر محتاط اوسئ ځکه ستونزې دا داسې نه دي چې تاسو نه به پوښتنه کوي بیا به تاسو څنګه راځي یو دم راځي در باندې او که تاسو غواړئ چې خپل وخت او خپل هماغه زندګي په سره ډول باندې مدیریت کړئ نو د پیسې د مصرفولو په تخنیکونو باندې هم ځان پوه کړئ او یو ډول ځان داسې مدیر وساتئ چې هغه پیسې په صحیح ډول باندې مدیریت
مدیریت کولای شي. او بل موضوع دا ده چې په نور باندې تکیه مکوئ، زیاتره وخت تکیه په نور باندې خوي. کله چې موږ تاسو د ستونزو سره مخامخ کیږو، په نور باندې موږ تاسو تکیه کوو، ډېره ښه خبر ده. هغوی موږ سره مرسته کوي، هم ډېره ښه خبر ده. خو دا چې تاسو هر وخت په خلکو باندې تکیه کوئ او هر وخت غواړئ چې خلک له تاسو څخه یو ډول پازاب شي، یو ډول هغوی همیش تاسو سره مرسته وکړي، نو دا ښه عادت نه دی. ځان باندې بې باوري کیږي، ځان باندې هغه کوم ډول باور چې تاسو باید ولرئ هغه له منځه ځي، او تاسو همیش په نورو باندې تکیه کوئ، نو دا مو یو ډول عادت ګرځي. نو هڅه وکړئ په نورو باندې ډېره تکیه مه کوئ، خپلو ستونزو ته په خپله رسیدګي وکړئ، خپلو ستونزې کومې ستونزې چې تاسو لرئ په خپله زندګۍ کې هغه په خپله حل کړئ، تر څو وکولی شئ په راتلونکي کې یعنې خلک هم تاسو ته عزت وکړي. ځکه همیش چې تاسو په نورو باندې غږونه کوئ او په نورو د نورو نه د مرستې غوښتنه کوئ، دا ښه کار نه دی. هغوی هم په عذابیږي درنه، او داسې وخت به راشي چې خدای مکه تاسو ته ووایي چې دغه کار زه نشم ترسره کولی. نو راځئ مخکې دی نه چې هغوی موږ ته د رد جواب راکړي، مخکې دی نه چې هغوی موږ ته د نه جواب راکړي. نو تاسو خپله یو ډول ځان اموخته کړئ د ستونزو سره، همدارنګه ځان یو ډول داسې وروزئ چې تاسو په راتلونکو کې هغه ستونزې چې تاسو ورسره مخامخ کیږي په خپله ورڅخه وتلی شئ او په خپله یې حل کولی شئ. نو خلکو باندې ډېره تکیه مه کوئ، ځکه خلک هم هر وخت له تاسو سره مرسته نشي کولی. ځان داسې وروزئ چې خپلې ستونزې په خپله سره حل کړئ. همدارنګه بله موضوع دا ده چې هغه څه چې واقعا مو نه خوښیږي، هغه څه چې تاسو نه غواړئ په خپله زندګۍ کې، هغه یعنې یو ډول موافقه ورسره مه کوئ. یو ډول د نورو د خلکو لپاره، د نورو د خلو لپاره، د نورو د خبرو لپاره مه منئ، موافقه ورسره مه کوئ، بلکې مخالفت یې وکړئ. زیاتره ځوانان موږ ګورو، زیاتره خلک ګورو، که هغه ځوانان دي، که ماشومان دي، که په دفترونو کې دي، که په نورو مرکزونو کې دي، هغه موږ تاسو ګورو چې یو ډول موافقه کوي د نورو خلکو سره، د هغو خبرې مني. نو دا ښه خبر نه ده. که چیرته کوم شی تاسو نه خوښوئ او کوم شی سره مو نه لګیږي، تاسو غواړئ چې هغه باید له تاسو سره نه اوسیږي، هغه که هر څه وي، نو د هغې یو ډول مخالفت وکړئ. او البته هغه څه چې واقعا تاسو مخالفت غواړئ، باید په دې باندې هم پوه شئ چې دا واقعا تاسو ته ګټه نشي رسولی، هغه وخت مخالفت وکړي. که داسې کوم څه وي چې هغه مثلا تاسو ته په راتلونکي کې ګټه رسوي او زیان یې نشته دی، او تاسو باید هغه ترسره کړئ، بیا نو مخالفت یې مه کوئ، د خلکو مشورو ته هم پام وکړئ. نو هغه څه چې تاسو غواړئ چې تاسو باید د هغه څخه لرې اوسئ، نو هېڅکله یې په اسانۍ سره موافقه مه کوئ، ځکه د نه کلمه چې ده، دا ځینې وخت زمونږ او تاسو په ګټه هم تمامېږي. نو همیشه هڅه وکړئ چې د نه کلمې څخه هم استفاده وکړئ. ډېر بریالي کسان چې کله نه وایي، نو هغه په راتلونکي کې بیا واقعا هم ډېرې زیاتې بریاوې لري، او ډېر زیات یعنې په راتلونکي کې د هغو شخصیتونو څخه کیږي چې هغه په ټولنه کې ډېر عزت، احترام او قدر لري. نو تاسو هم هڅه وکړئ چې د هر څه سره موافقه مه کوئ او هر څه مه منئ، ځکه دا یو د هغو خلکو کار دی چې هغوی په ځان باندې باور نه لري. نو قدرمن لیدونکو، په دې موضوع باندې بیا هم تم کیږو، نورې خبرې هم شدي چې په دې موضوع باندې باید وکړم. اوس هم ورځو د ورځې انځور چمتو دی، په ګډه ګورو له موږ سره اوسئ.
بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو د میلمنو برخه لرو د خپرونې په دې برخه کې را سره د روان شناسانو د ټولنې مشر ښاغلی ډاکټر صاحب عزیز الدین همت او همدارنګه د رواني ناروغیو متخصص هم دی په خپرونه کې میلمه دی چې په ډېر مهم موضوع باندې خبرې کوو. هغه دا چې ویره څه ده په ماشومانو کې، په ټوله کې په ویره باندې غږیږو، استراب باندې غږیږو، همدارنګه د ماشومانو وهل، ټکول او رټل د هغو په روان باندې څومره بد اغېز لري، په همدغو موضوعګانو باندې تم کیږو. ډاکټر صاحب سړی مشه خپرونه ته په خیر راغلی. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. د لویو بخونکي خدای په نامه د هر څه نه مخکې خپل درانده سلامونه تاسې ته او د دې تلویزیون ټولو کارمندانو ته او په آخر کې د افغانستان ټولو ربړېدلو ملت ته د خپل درانده سلامونه وړاندې کوم. مننه. بله، مهرباني. واقعا چې رښتیا ډېره ښه موضوع ده، ویره یا ډار. دا که موږ داسې تعریف کړو چې ویره یا ډار یا انزایټي یو هیجاني تجربه ده، یو هیجاني تجربه ده چې دا د ورکوټیوالي نه د یو انسان په وجود کې دا پیدا کیږي. مثلا ګورو، حتی کوم وخت کې چې ماشوم د مور په نس کې، یعنی ښځه حامله دارې، د ته لازم دی چې هم فزیکی غذا هم رواني غذا باید ورته ورسیږي. اگر چې افغانستان خلکو اقتصادي وضعیت ډیر خراب دی، نو که فزیکی ورته نه رسیږي، رواني غذا باید هغه ته ورسیږي. لیکن متاسفانه د کومې ورځې نه چې ماشوم د مور په نس کې پیدا شي، ولې دا خو عادت دی د افغانستان په ټولنه کې او په کورونو کې چې همیشه جار و جنجال د میړه او د میرمن او د خسر او د خواښې او دوی د منځ کې دغه موجودي. نو دا فوق العاده د حامله دارې ښځې هغه ماشوم چې د په نس کې دی، فوق العاده باندې بد تاثیر کوي. کله که ډیر زیات د هیجانات زیات شي، دا ویره زیاته شي، نو حتی کله نقصان صورت نیسي، یعنی طفل ضایع کیږي. نو دلته دی چې باید دی دغه وخت کې سړی باید ډیر زیات متوجه. لیکن متاسفانه ماشوم چې مور په نس کې پیدا کیږي، جار و جنجال په کور کې، کوم وخت کې چې تولد کیږي، حتی په افغانستان ټولنه کې ډیر ښه موضوع ده چې مور خپل شودې چې ډیر زیات فایده کوي دغه انسان لپاره، چې هغه انساني محبت هغه ماشوم کې پیدا کیږي، دا ډیر ښه خبره ده. لیکن متاسفانه زموږ میندې او خویندې په هغه صورت چې لازم دي دا ماشوم ته شودې نه ورکوي. ماشوم ژاړي ژاړي، مور یې هغلته اوړلم دی، حتی چغم پی کوي چې ودرې چې دا دغه دا کار مې خلاص کړم، بیا تا ته شودې درکړو. بیا ځي هغه ماشوم چې وژاړي وژاړي،
بیا زی ورته شو دی ورکی یعنی د خپل د ماشوم فراوان باندې کویره باندې هم غیز لرل شي ډیر زیات ګوره کنه زیان دا وایم بل ورځ د خپل کور کې اوچو کی بیا هم اگر ماشوم جاڑی جاڑی وگے دے دا باید مغل آزا غتشو دو ورکی چی جاڑی جاڑی بیازی غتشو نو بہت دلتا دے چی ماشوم زدکی چی بہترین لار دا غذا خستلو دو پارا دا غدا جڑا دا کم وقت کے چی دا لویشی بیا جارو جنجال پا کور کی چی کوشی تا وزی اغل تم جارو جنجال دے مکتب کے چی شاملی گی اغل تا گوری چی معلم سے دیر خراب برخورد دا ماشوم سر کئی حدیث پیغمبر دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وائی چہ زما دو امت نہ دے ہغ سو چہ پا معصوم لاس کش نکی مین و محبت نکی او دو سپنگیر احترام نکی تا سی او گوری دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دو مسیحانو دوم را دوی تا نازی ورکو چہ حتی دا سی وائی چہ دو جمعی پا مانزی کی کل کلی یوی پا یو اوگاس پرے دے بلے بل او کور کے دغ دواړو مسیانو په مخ کې ځان به دغه ک دغه سی سلور دغه بشو ماشوم به شاته ده دا به ګوري زه دغه شی وایم چې مسلمانانو تاسې کوشش وکړئ چې اسلام هغه شی چې وایي هغه باید په عمل کې پیدا کړي اما متاسفانه په افغانستان کې نشته دا نو د دین علماو ته دا لازم دي چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ټول کړه وړه په خپل ځان باندې تطبیق کړي تاسو وګورئ خپل قرآن پاک یو تربیتی کتاب دی بالکل دا باید په ترجمه ولوستل شي چې سم لاره او خراب لاره هغه سړی ته مسلمان ته باید وښيي اما موږ څه کوو قرآن شریف ته لس پوخه ورکوو چې درمن جوړ شو ور باندې ږدو چې دا درمن زموږ برکتی شي نه و چې واده کیږي دا قرآن پاک خو سر کې ږدو اما په خارج کې په عربستان کې بلجی کې دا شی نه پوخ نور کې یتا کله چې وږي کې سر لاندې قرآن پاک په مسجد کې ګدي نو باید دا تربیتی کتاب دی چې دنه باید استفاده وشي هغه حدیث خو ما تیر کړ نو خپل ویره یو نورماله ویره ده یو غیر نورماله ده یو مشخص ده یو غیر نورماله ویره فائدہ لري په سرک کې تیریږي باید د موټر نه ویریږي یو سٹاپ کې د خو اخو وګوره چې موټر خو نه تیریږي دا یو نورماله ویره ده اخ دې ته باید دې هغه نه باید تیر شي اما یو بل غیر نورماله وو یا د مرګ څخه ریدل دا یو نورماله ده هر سړی د مرګ نه ریږي او دا خبره ده دا په دمانه چې هغه څوک چې د مرګ نه ریږي بد کارونه نه کوي قتل نه کوي او رشوت نه خوري د بیت المال مال نه چوري نو دا نورماله ده اما غیر نورماله هغه عامل مهم نه دی موضوع معلوم نه دی ریږي زلزله نشته وای ولا زلزله و نشي دا ریږي نو دلته دی چې دې سړی ته یو قسم وسواس پیدا کیږي یو نو ویره پیدا کیږي او وسواس ډیر خطرناک مریضی ده او اکثره د افغانستان خلک په فزیکی شرایطو کې په وسواس اخته دي یو ورځ یو قسم دی بل ورځ بل یو ورځ یو کار وکي یو ساعت وروسته پښیمانیږي چې ولا دا کار مې ښه ونه کړ یا کار یې چې ونه کړ یو ساعت وروسته وایي کاشکې دا کار مې کړی وای دا یو نو وسواس مریضی ده نو دلته ده چې مثلا یو سړی دی په کور کې دروازه قلفی د شپې یو څلور متر چې لاړ شي بیرته ځي ته ودرې دا دروازه مې قلف کړی نه ده بیا چې لاړ شي یو دوم دفعه بیا راځي دا یو نو حتی داسې وخت راځي حتی یو نفر ما ته قصه وکړه چې زما زوی نوې زلمی شوې د شپې چې دروازه قلف کړي وایي په یقین په خدای وکړه د پنځوس دفعې تر څو چې دا ویښ دی ځي چې دا ای دروازه را ما قلف نه کړي نو دا یو نه وسواس دی او دا یو نه ډار ده او ډیر او یو شی تاسې ته وایم هغه سړی چې ډیر ریږي او دا کوم وخت کې عسکر کیږي یا قومندان کیږي ډیر زر مقابل سړی وجنی د ییر نه د سره خو ویره چې ما مړن کی مخکې د چې دغه شي هغه باندې فایل کې هغه وجنی نو دلته دی چې باید دی خپل دی او ماشوم په تربیه کې کور مکتب پوانتون تاسو وګورئ په پوانتون کې ځوان ناشتي یو استاد ماته د معلومات دی ما یو وخت په انتون د تعلیم و تربیه کې درس ورکوم د روان شناسي
یو استاد داسې برخورد کوي د ماسل سره لکه د دا دښمنی نو دلته دی ولی مونږ او تاسې د ورکوټي والی د دورې د ځوانۍ د نوې چې ځوانۍ کې د هغه دوره او د ځوانۍ دوره باید د باندې باید مونږ او تاسې څه شي وکړو باید آګاه اوسو. ډاکټر صاحب راځو دې ته چې په دې باندې پوه چې ویره څه ده راځو د رامنځته کېدلو په عواملو باندې غږیږو دلایل یې څه دي ولې انسان د ډېرې ویرې یادونه تاسو وکړه په ماشومانو کې دي همدارنګه وسوسې پیدا کیږي په خلکو کې په ځوانانو کې یا هم په تنکیو ځوانانو کې په ماشومانو کې ځکه ماشومان خو د دنیا نه ډېر خبر هم نه وي ځکه هغوی داسې ازاده غوندې وي په کورنیو کې او یا هم ډېر داسې تشویشونه نه لري چې مثلا په راتلونکي به څه کېږي یا سرغم سرغم ماشومان دي هغوی په منځ کې یا په تنکیو ځوانانو کې ویره ولې رامنځته کېږي لامل نه څه دي؟ ویره خو ما دا تا ته وویلې چې دلته په افغانستان کې د ورکوټیوالي نه قهر دی غضب دی تاسې وګورئ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حتی به کله ټوکې کول خندل به یې حتی هغه یو اسوابي و نه پوهېږم نوم یې هېر شو هغه ته به یې ویلې چې د پیشو پلاره ابو هریره چې اصل نوم یې عبدالرحمن لکه نو دلته سړی به ورین تندی ورو زه کله کله دا بعضې طالبان ورونه درومه قسم درته خورم او ډېر ښه برخورد کوي ما سره ویل خلکو سره ښه وضع وکړي خلک زخمی و زده دي پخواني نظام تکه تکه کړي تاسې وګورئ د شنبې په ورځ هغه شنبه یو ډاکټر هم راسره و زه لاړم زما یو ملګری و دغه کې څه نومېږي باګرام کې امیر برهان نومېده دا یې هلته د رحماني په میمن خانه کې د ده پایګاه ده لیکن خپله نه اوسېده په کې دای چې ما ولید د اصلا چریکار وکړو بیا هلته لاړم د زوی راته وویل تو راځه دغه قصر وګوره یو لس دېرې به باغ و بهترین قصر ما ویل دلته به د قادینو ټول خلکو به وړي په یقین په خدای وکړه دا دروازه خوله چې دا مې واز کړ بهترین قادی مې کوچونه دا هر څه ټول آماده و نو زه دغسې طالب باندې باید د افغانستان اسلامی امارت باید افتخار وکړي د افغانستان خلک باید افتخار وکړي زه ډېر زیات غلطه خوشحاله شوم ګوره که غلطه مثلا یو سړی صحیح برخورد وکړي د یو د چا کور چور کړي تالا کړي حتی د هغه په ماشومانو د خپله د هغه سړي په روان باندې ډېر بد تاثیرات کوي او یو قوي عقده اخلي سبا که هغه یو قوت ته رسیږي یو مقام ته رسیږي بیا هغه هم دغسې خپل عقده کشایي کوي او د هغه انتقام اخلي نو فلهذا یو شی تاسې ته وایم چې په دغه برخه کې ماشومان دې وویلې اکثر جنکیانې د اووم صنف نه دولسمه پورې یو نوی اضطراب یې پیدا کړی حتی زما یو لور د یولسم صنف کې کله کله وایي دا مکتب به کله شروع شي چې زما دوه مضمونه امتحان زه طالبانو ورونو ته خصوصا وزیر معرف ته څو دفعې وویلې چې قریب دا دغه شروع کوو مکتبونه ولې نه شروع کوي که موضوع د دغه یي د مکتب یي مونږ او تاسې ګورو په ښار و بازار کې زموږ خویندې او دغه میندې ټول مخونه لوستي حتی بعضې جنکیانې ښځې زه ګورم چې آرایش یې هم کړي هغه ته څه نه وایي ښه کار کوي اما مکتب باید عاجل شروع کړي یو چا راته وویلې چې د معلم د معاش لپاره نه شروع کوي مامورینو معاش نه وایي دغسې مامورینو درې میاشتې شپږ میاشتې معاش یې نه دی عاجل باید یې شروع کړي چې دغه اضطراب او ویره د دغه جنکیانو نه باید ایسته شي په ماشومانو کې ویره څنګه له منځه وړلی شو ځکه ماشومان خو د یو هیواد راتلونکی دی څنګه کولی شو د دوی دغه ویره له منځه یوسو دلته روانشناسي او عالم وایي ماشوم یوه قوي نیرو د نن او د سبا ورځې د امیدونو ذخیره ده ولې د افغانستان خلک وطن سره مینه نه لري زر خارجي استخباراتو کې ځان تنظیموي اصلا د دې ملت سره د دې خلکو سره علاقه مندي نه لري او همدارنګه د وطن سره علاقه مند ولې نه لري ما بیا وویلې چې ماشوم په کور کې وهل کیږي په سپړاقه وهل کیږي کوڅه کې وهل کیږي مکتب کې وهل کیږي پوهنتون کې فلهذا وطن سره مینه نشته او د خلکو سره مینه هم هغه علت دی چې کوم وخت طالبان ورونه کابل ښار ته ننوتل په لکهاو خلک میدان هوایي تړل حتی ما ته چا وویل هغه یو چا چې ځان خطا کړی وایي ډاکټر و د تیارې نه یې ځان خطا کړ دا دومره ویره او ډار ده سره وه چې که دلته پاتې شم زه وژل کیږم
حال دا چې دغه سي خبره نه و د صحیح تحلیل او تجزیه و نکه انګیزه دومره و عکس العمل دومره و د طالبان مطالعه کړي نو شل کاله مخکې چې طالبان و هغه طالب اوس نشته زه ولا بیا نه د چاپلوسۍ نه نه وایم زه نه کوم مقام دوی نه غواړم نه بل اما بیا هم یو تعداد دغه طالبان اما هغه ته فهم وویلې مخکې د دریشي طالبانو ته واغوندي ما وویلې چې طالبان ورونو ته تاسې دریشي واغوندي چې خلک ونه یېرېږي د ده مغزو کې شل کاله مخکې هغه وهل چې په قمچونو د ده په تحت شعور کې پراتو چې کوم وخت کې طالب یې ولید دا د تحت شعور نه دغه ډر آګاه شعور ته راغی طالب یې چې ولید او ولا مغه قمچینه ده که نه داسې دا خبره نه وه نو دلته ده چې عاجل دی دا پوهنتون باید تاسې وګورئ زه پرون جمهوریت چاپخانې ته لاړم دا هغه دالیس کې چې رئیس ناستی دی او 1500 نفره وو چې دوی باید دغه جوړ کړي د مریضۍ چې زر لاړ شي پاسپورټ واخلي او مخ په خارج دوی حرکت وکړي د ایران د سفارت مخ کې مخلوق دی دا یو ویره او ډار او انگزایټي ده دلته باید طالبان ورونه خصوصا د وزارت د دفاع سخنگوی د وزارت داخله او د ریاست عمومي امنیت سخنگوی هر شپه دوی باید وایي چې د افغانستان ملت مونږ پوه یاستو چې تاسې یو ډېر ربړېدلی ملت استئ تاسې مه یېرېږئ مونږ ستاسې ورونه استو انقریب ستاسې ماشونه شروع کوو انقریب مکتبونه شروع کوو انقریب ښځو ته اجازه ورکوو تاسې وګورئ په وزارتانو په تعلیم و تربیه کې ریاست عمومي تربیه معلوم کې نرینه ځي ښځې نه ځي او هر ښځه ماستري لري ډاکټري لري دنه او وزیر صاحب د معرب دنه استفاده وکړه ولې دا تا ته څوک وایي او دا خبرې چې دا کارو کې د ټول تاسې وګورئ دا شاروال نومان صاحب ډېر یو بهترین شخصیت دی دا د یو ورځې شارنو کې د پارک شارنو څنګه تیرېدم دا ماجرین دغسې مړاوې مړاوې به ما ته کوي یو ودرېدم زه یو پوښتنې کوم ما ویل تاسې د کوم دی وایي قندوز وایي نان نه درېم نان خیر است اما شو تفلای ما خنک میخورن خدای دې وزارت ماجرینو ته خدای دې آفرین دی دوی ته په بله ورځ چې لاړم په سلهاو دا سې سدسې موټرې دوی ټولې دغه کړ او بله ورځ دغه شاروال صاحب نعمان صاحب خدای دې ورته خیر ورکړي 200-300 دا دغه دا د شاروالۍ نفر دا پارک دغه سه پاک چې ډېر زیات نو دلته دا چې زمونږ په طالبان ورونو کې ډېر ښه شخصیتونه دي او او خدای دې دوی سره خو کی نو دلته دا چې باید دې مونږ او تاسو کوشش وکړو چې ډار او ویره د انسانانو ته پیدا نکو چې دا د قران پاک له مخې هم دا ګناه لري حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کوم وخت کې چې دښمن سره مقابله بچو اول د حمله نه کوله خپل نفرو ته ویلو چې پرې د اول هغه حمله وکړي پس لغې به دوی حمله دا څه شي د پاره چې دلته ویره او ډار دا موضوعات د منځه لاړ شي نن موږ او تاسو ګورو اکثره خلک هغه ورځ یو چا سره زه ناست وم وایي ما یو وخت کې چې جهاد کوو ډېر زیات د مړي مې ولیدلې وینه مې لیدلې وه شپې په خوب کې یېرېږم دا څه وکړم نو ما ده ته وویلې چې دغه که ډېر شدید وي خوب دې خراب وي اشتها دې کمه وي نو زه حاضر یم چې تا صحت رواني شفاخانې ته دې ویسم هغلته خو پروفیسران دي د یو میاشت دپاره ته باید دوا وخورئ نو خبره دلته دا ده بعضې خلک رښتیا نه وایي اکثره خلک یېرېږي اکثره خلک او ویره غوندې خراب مرض نشته ډاکټر صاحب د ماشومانو وهل او ټکول د هغوی په راتلونکي باندې څومره بد اغېز کوي او د هغوی په روان باندې څومره بد اغېز کوي او په راتلونکي کې څومره په یو ماشوم کې یو ځوان کې د ویرې زیږنده ده هغه ماشوم چې په ورکټوبولو کې وهل شوی په کور کې کوڅه کې اجتماع کې او په مکتب او پوهنتون کې کوم وخت کې چې دی وظیفې ته فاکولته خلاصیږي کیدای شي دا اول نمره او استاد د پوهنتون شي دا هم عین شی عین برخورد د دې ځوانانو سره او ماسینونو سره دی برخورد دغه کوي نو خبره دلته دا ده یا هغه څوک فرضاً مثلا یو ماشوم یو سای منصب په لاره کې دی وهلی دی
یو ځوان یې وهلی دی. د ده د دیسای منصب عکس د ده په تحت شعور کې پروت دی. کوم وخت کې چې دیسای منصب کېږي قصدن ځي د خپل د انتقام اخیستلو په عربي ښوونځي ته ځي، عربي پوهنتون لولي. سای منصب دا ډېر خطرناک سای منصب وي، ډېر زیات ظالم وي. نو خبره چېرته ده چې مغه پخوا روانشناسان وایي د یو انسان شخصیت 15-18% د ورکو د تولد نه حتی د مور د نسل نه تر 15 کلنۍ پورې 15-18% د شخصیت تکمیلیږي. د وخت کې ډیر باید د سړی باید توجه کی ماشوم ته. او څوک نور څومره عمری مثلا د 10 کلن دی، 15-18% هغه 15 کلنۍ پورې دا څه نور چې پاتې کیږي د شخصیت تکمیلیږي. نه کوم وخت کې نو دلته دی چې د ماشوم سره ډیر ښه برخورد به، ډیر مهربانه به. خپله دا د مور تیری دول اول دفعه محبت او مینه، عشق او محبت د مور د تینه شروع کیږي چې دته لیبدو وای. کوم وخت کې چې دا د مور تی دغه خلک کی محبت هم دغه وخت نه شروع کیږي. نو خبره دلته وګوره، هغه ماشوم چې د مور په غېږ کې او دا وګوري دلته ډېر پخې خوځي، احساسات خي، حتی جنسی غریزه هم دغه وخت کې تقویه کیږي. نو فلهذا زه اول امارت اسلامی باندې دا غږ کوم، وزیر معرف باندې دا غږ کوم، د کوزکستانونو په امیرونو غږ کوم چې دوی باید ډېر خپل. اما متاسفه نن د کوزکستانونو دروازې تړل شوي، دا باید بیرته واشي. دا چې وایي دورې قبل از مکتب هغه کوزکستان دی په خارج کې. زه به تا ته یو شی ووایم، المان ته زه تللی وم، یو چا قصه وکړه، وایي یو ورځ المانۍ روانو، یوه ښځه روانه، ماشوم یې لاس نه نیولی و خپل ماشوم. دلته دوه نفرو جنګ وکړ، یو بل ته کنځلې وکړه. ده وویل تاسې ودرېږئ، تاسې باندې ریزه کوم، تاسې پوه نه وئ چې ما څنګ کې ماشوم روان دی؟ دا خو کنځل زده کوي. ګوره خارج کې دومره، او اسلام کې هغه عزت او احترام چې ماشوم ته موجود دی، ما حدیث تیر کړ، زما د امت نه دی چې په ماشوم لاس کش نه کړي او د سپین ږیرې احترام نه کړي. لیکن افغانستان کې برعکس، سپین ږیرې ملی بس ته خیجی، ځوانان ناسی ورته نه خیجی. خارج کې سپینګیری ته جګیږي په ملی بس کې، او د ماشوم ته وایي راځه زما ځی کې کینا. اما متاسفانه د افغانستان کې دا شی نشته. د بیا هم محترمو طالبانو باندې دا غږ کوم چې دغه موضوعات ټول حل کړي، په جزویاتو باندې تماس ونیسي. او یو دفعه دوی اعلان وکړ چې هغه طالبان او هغه پخوانی سای منصبان دوی ته به دریشي عسکري اغوندو، او هغه څوک چې دریشي نه لري ولایتونو ته قلو ورځو ته کومه دی اوسه پرې دا کار یې ونکړ. نه پوهېږم چې هغه څوک چې دا دغه کې چې په وسواس اخته دی یا څنګه دی، چې یو ورځ یو خبره کوي بله ورځ به پښیمانه وي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې راغلې خبرونه ته ګډون وراسره. سلامت مننه، خیر شي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. په هم خره خلاص قدر مون لیدونکو د خبرونې دوام دی. د خبرونې په دې برخه کې ورزو د هوا حالات ګورو چې د هوا په ځینو سیمو کې د هوا حالات په څړول دي. په کابل کې اسمان ځای ځای وریځ دی او د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه درې. په جلال آباد کې هم اسمان ځای ځای وریځ دی، د تودوخې لوړه درجه 24.4. په کندهار کې اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه 25.8. په مزار شریف کې اسمان نن ورخت دی او ورخت لري. مزار شریف د تودوخې لوړه درجه 18.2. په هرات کې هم ورخت دی او د تودوخې لوړه درجه 21.4. په گردیز کې اسمان نوریز دی او د تودوخې لوړه درجه 14.1. په کندز کې اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه 18.4. او فیض آباد کې هم نن ورخ دی، د تودوخې لوړه درجه 9.3. د هوا حالات القدر من لیدونکو چې په ګډه سره مو ولیدل، ومو لیدل چې په ځینو ولایتونو کې نن ورخت هم شته دی. قدر من لیدونکو د هوا حالات ول چې
مریدله او پوزینه ولایتونو کې ورک دی او دا ورک ډیر خوي ځکه چې دغه کوچنی کوچنی ناروغان د ځان سره چې کله ورخت کیږي له ځان سره وړي او لمنځه وړي. نو تاسو هم هڅه وکړئ چې په دې ورځو کې ځانونه لږ سم وساتئ. هوا سړه شوې ده، همدارنګه د ماسک څخه هم استفاده کوئ، ځکه ویل کیږي چې کرونا څلورمه چپه هم شاید راسي او خدای مکړه چې بیا ناروغه نه شي. اوس هم ارزو د اثارو بیې ګورو چې د هېواد په بازارونو کې د اثارو بیې په څه ډول دي. یو امریکایي ډالر اخیستل په نوي افغانۍ او نوي پوله، خرڅول په نوي افغانۍ او پنځه نوي پوله. یو پاوند اخیستل په 120 افغانۍ او اتیا پوله، خرڅول په 120 افغانۍ او پنځه نوي پوله. یو سعودي ریال اخیستل په 30 افغانۍ او اتیا پوله، خرڅول په 30 افغانۍ او پنځه نوي پوله. یو یورو اخیستل په 103 افغانۍ او اتیا پوله، خرڅول په 103 افغانۍ او نوي پوله. د امارت یو درهم اخیستل په 40 افغانۍ او شل پوله، خرڅول په 40 افغانۍ او 40 پوله. زر پاکستانی کلدار اخیستل په 506 افغانۍ، خرڅول په 506 افغانۍ او شل پوله. زر هندي کلدار اخیستل په 1100 افغانۍ، خرڅول په 1100 افغانۍ او شل پوله. زر ایرانی تومان اخیستل په 3 افغانۍ او 10 پوله، خرڅول په 3 افغانۍ او 50 پوله. او یو روسی روبل اخیستل په 1 افغانۍ او 10 پوله، خرڅول په 1 افغانۍ او 50 پوله. قدرمن لیدونکو، د اسعارو بیې وی چې په ګډه سره مو لیدل، کېدای شي د اسعارو بیې د ورځې په اوږدو کې یا ټیټې شي یا هم لوړې شي، ځکه دا ثابت نه پاتې کیږي. د بازارونه تغییر کوي او همدارنګه د اسعارو بیې هم تغییر کوي. تاسو هم هڅه وکړئ چې په خپلو راکړ ورکړ کې د خپلو اسعارو څخه استفاده وکړئ، تر څو د ښه ارزښت څخه برخمن شي. همدارنګه تېره ورځ نه بله ورځ اسلامي امارت هم یو اعلامیه خپره کړې وه چې هیڅوک نشي کولی چې د هېواد په بازارونو کې د افغاني اثارو پر ځای نور اثار وکاروي، که چیرته هغوی په دغسې کار باندې ګیر کیږي یا هم اسلامي امارت ورته پام ورګرځي، نو هغوی سره به قانوني چنل کیږي او یو ډول جریمه او یا هم هغه کوم سزا چې هغه ورته ټاکلې ده هغه سره به مخامخ کیږي. نو تاسو هم هڅه وکړئ په خپلو راکړو ورکړو کې د خپلو اثارو څخه استفاده وکړئ، تر څو خپل اثار مو د ښه ارزښت څخه برخمن شي. که چیرې تاسو پردي اثار وکاروئ، نو خپل اثار مو هغه ارزښت له لاسه ورکوي او په بازارونو کې هر څه قیمته کیږي. نو هڅه وکړئ چې خپل اثار وکاروئ، تر څو د قیمتي هم یو څه کمه شي. نو په دغه برخه کې هم د حاکم نظام څخه خلک غوښتنه لري، عام ولس غوښتنه لري چې دوی باید یو څه وکړي، که څه هم ویل شوي دي چې ځینې هېوادونه هغوی غواړي چې د افغانستان سره خپلې مرستې وکړي، خو لا تر اوسه هغه مرستې ډېره کمه کچه باندې رارسېدلې، په ډېرې کمې اندازې باندې رارسېدلې او هېوادوال ته رسېدلې دي. او هغه خلک چې اوس هم په فقر کې دي، اوس هم ستونزې لري په دغه برخه کې، نو د حاکم نظام څخه غوښتنه کوي چې د هغوی سره یو ډول مرسته وکړي او دغه نرخونو په کنټرول کې هم ورسره یو ډول مرسته وکړي، تر څو نرخونه کنټرول شي او خلک وکولی شي چې دغه لومړني مواد یا هم اولیه مواد چې هغه مثلا وریجې دي، غوړي دي، همدارنګه اوړه دي، ګاز دي، دغه باید دوی یعنی کنټرول کړي، تر څو خلک وکولی شي خپلو ستونزو سره رسیدګي وکړي. نو هیله ده زموږ هم د حاکم نظام څخه چې په دغه برخه کې یو ډول قوي پریکړه ونیسي او یو ډول خلک راضي کړي، دي ته هېوادونه راضي کړي چې افغانستان ان سره مرسته وکړي او دغه نرخونو په کنټرول کې ورسره مرسته وکړي. نو واقعا هم په دې وروستیو کې د تحولات څخه وروسته خلک بې وظیفې شوي دي، بېکاره شوي دي، بیا ځینې خو وایي چې معاشونه یې بندي. همدارنګه د دولتي مامورینو، د ډاکټرانو چې په دولتي شفخانو کې وظیفې لري او دندې لري، همدارنګه د معلمینو، که څه هم تېره ورځ ویل شوي ما مخکې هم یادونه وکړله چې یونیسف ویلي دي چې د افغان ښوونکو معاشونه به هغوی ورکړي. دا ډېر ښه زیری دی د افغان ښوونکو لپاره، او یو څو ورځې نور دې هم صبر وکړي، دا کوم ستونزې چې دي دا به انشاءالله ختمې شي او په لنډو ورځو کې به دغه معاشونه بیرته پیل شي او یونیسف به تاسو ته ستاسو معاشونه درکړي. همدارنګه ځینې هېوادونه هم ویلي دي چې افغانستان سره په د ژمي د رارسېدو څخه وروسته، که څه هم ژمی رارسېدلی دی، خو د سخت ژمي رارسېدو څخه به مخکې دوی د افغانستان سره مرستې وکړي، او دا د فقر کچه ده او هغه به د فقر کچه به له منځه ویسي او انشاءالله بیرته په خوښۍ سره ژوند وکړي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ.
بیا هم خره خلاص قدرمن لیدونکو د خبرونه دوام دی د خبرونه په دې برخه کې بیا هم میلمانه لرو لزانه سره په دې برخه کې را سره مزدلفه کاکړه د هواد یو خبریاله په خبرونه کې میلمه ده چې د خزو په ونډه به خبري وکړو چې په دولتي اداراتو کې همدارنګه په ټولنیزو برخو کې د خزو ونډه څومره اړینه او څومره مهمه ده که څه هم د تحولات څخه وروسته د خزو ونډه په ټولو ادارو کې هغه دولتي دي که شخصي دي یو څه کمرنګه شوې ده په همدې موضوع باندې تم کیږو چې خزو ته ونډه ورکول څومره اړین دي او په کوم برخو کې باید ونډه ورکړل شي اغلی کاکر ستریم سی خبرونه ته بخیر راغلی سلام ډیر زیات مننه زه هم خپل سلامونه تاسو ته د شمشه تلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کوم په دې هیله مې چې روغ جوړ او صحت مند اوسئ مننه بیا هم خره غلاست اغلی کاکر داسې ویل کی داسې ښکاری هم چې د پخوا پرتله اوس خوځو ته ډیره ونډه نه ورکول کیږي او ډیره ونډه ورکړل شوی هم نه ده خوځو ته په کومه برخه کې باید ونډه ورکړل شي ترڅو خوځې هم راضي شي دغه حالت څخه او هغه کومه برخه کې چې ډیره اړینه ده هغه برخه کې به اسلامي امارات ورته ونډه هم ورکړي او پراتلونکي به شي پایلې هم کچېرې راځو موږ د شروع څخه دا سوای چې اوس موږ وینو د تاریخ په اوږدو کې موږ وینو کله بخصوص کله چې د طالبانو لومړی پاچایي راغلی و په 2001 کال کې شو ز خپل د ډیرو حکومتونو څخه محروم وي مثلا هغه د تعلیم په برخه کې اوسې هغه په چاپریال کې د دند تر سره کول په برخه کې تر ډیره پر محدود وي خو بیا په 2020 کې موږ ولیدل کله چې بهرنۍ ځواکونه یرغل وکړ شو چې د ذکر زمینه مساعده سولم د کار کول زمینه ورته مساعده سوله یعنی په یو ډول وایم د دې هلي راجوندې سوله چې دی وکولای سي پټولنه کې د نارینه تر څنګ د سړیان تر څنګ دی هم وان ډولري او کار وکړي او بل دې وانډ پټولنه کې یو کلیدی او مهمه خبره ده موږ وینو چې د ټولنې نیمایي برخه شزه تشکیلوي کله چې د ټولنې نیمایي برخه شزه تشکیلوي او د ټولنې نیمایي برخه همداسې پاتې سي نو د ټولنې د پلچ کېدلو معنا ورکوي موږ وینو چې موږ په ټولنه کې شوز په مختلفو برخو کې لاس راوړنې درلودلې ک د هر ډول څخه هم ک ټولنې سیاسي اجتماعي فرهنګي برخو کې لاس راوړنې درلودلې خو په دې درې میاشتو کې کله چې نظام سکوت سو د دې د لاس راوړنې تریا وه هدا پر ډیر پاتسولې د دې ته د کار کول زمينه هغه چ پخوا و هغه ډیر کم رنگسوله پخوا هم و مجلدل یو ډول نمایشي حس وی په اداراتو کې د شوز شتون دې شتارکوي لیکن د دې د نظام روستخه هغه هم کم رنگسو د شوز هیل د مې زوړالې کچیر دا سلسله هم داسې دوام وکي نو فکر نه کوم چې دا ټولنه د پرمختګ وکي اوس مثلا نړي هاته پرېږده مشاته شاد ونه سو کولای د کاو ډیانو سره په سیالي برابر سو کچیر موږ پرمختللي هوادو ته وګورو یعنی د هغوی هغه پرمختګ وګورو نو موږ د ته متوجه کیږو چې د شوند په ټولنه کې سوند دی اړینه ده شوز سوند کولای سي په ټولنه کې د ټولنې د پرمختګ د هوساینې باعث سي مثلا شوز از موږ شوز په مختلفو برخو کې لاس راوړین د لودلې مسلکی وي کچیر موږ راست د طب له لحاظه وګورو په طبي برخه کې په طبي اداراتو کې کله چې موږ د شوز متخصصین ونه لرو ډاکټرانی ونه لرو آیا د هغه شوز چې استونز لري آیا د هغه استونز ته توجه کیږي نه کیږي هم د په شون شونی برخه کې کوم جوګورو د شوز شتوناریندې کې په نظامی کې وګورو د شوز شتوناریندې په هر برخه ته چې موږ راسو کو وګورو د شوز شتون الته اړیندې او دا چې موږ وایو چې د ټولنې نیمایي برخه شته تشکیلې نو د دانی نیمایي برخه د ستونزې د حلول لپاره باید شوز کار وکړي څه ویل کی څه وای تاسو هم د مدني ټولنې فعال یاست او همدارنګ خبریاله هم یاست څه وای چې اسلامي امارت څه کوي د خزو په برخه کې کوم نوی تصمیمونه نیول شوی دی چې خزو ته ونډه ورکړي په دغه ادارو کې لکه پخوا په څیر کار کوي او موږ ادارو کې بل لکه د پخوا په څیر بیرته ورزی کار وکړي او کنه تر ډیره پر دا خبره ډیره واضح سوې نه ده چې بشو ستجبر ته د پخوا په څیر کار کول زمينه بسایت سي د دې واضح نه خبره چې دا دي چې هغه د دې راتګ څخه تر دا درو میشت پر موږ متوجه سوي چې اسلامي چوکاټ کې خو دا کل جدي مشتاق اسلامي چوکاټ تعریف کې چې موږ په کوم اسلامي چوکاټ کې کولای سوراس په دفتر کې خپل وظیفه تر سره کو د خپل ورونو تر څنګ د خپل نور نارینه ورونو تر څنګ وکولای سو په دې ټولن ته کار وکړو دې تر اوسه پر هغه ډیر واضح کړی نه
دی صرف هم دا وایي چې په هغه اسلامي چوکاټ کې جراسي موږ نه وایي چې ډېر د تعصب وړ خبر هم د زه څو ورځې تر مخه د یو چا سره مې خبرې کولې ډېر یو پوه شخص و لیکن ما ته یې ویل اول که چیرې تاسو بیرته د کار کولو زمینه درته مساعده سي په کم چوکاټ کې ځې آیا مخکې له دې چې طالبان راسي یعنې مثلا د دې نظام راسي موږ بیخي ډیموکراسي چوکاټ کې وو موږ بیخي اسلام نه پیژندې موږ بیخي د اسلام څخه آګاهي نه درلودله موږ په کم چوکاټ کې خو دا کال اوس چې دی راسي موږ ته چې هغه چوکاټ تاریخ کې تر څو موږ وکولای سو کار وکړو اوس موږ وینو چې زموږ نجونې ماسټري تر کچ پر دې زده کړې کړې دي په بهرني هیوادونو کې زده کړې کړې دي لیکن نن بدبختانه په دې ټولنه کې د رواني تکلیفونو سره مخ دي ځکه چې دوی ته د کار کولو زمینه نشته حتی په پوهنتون کې چې محصلین راځي څو ورځې تر مخه امتحانونه ودي ول موږ ولې امتحانونه ورکوو د دې وروسته به څه کیږي یعنې دوی اته خپل د نامعلوم برخلیک سره مخ دي چې څه کیږي وروسته نو د دې سمو هیله هم دا ده چې د شوزو لاستراوړونو ته دی پام وکړي د شوزو لاستراوړونو د پام څخه نه غورځوي ځکه چې د شوزو لاستراوړونو د پام څخه وګرځي دا د دې د ناکامۍ لامل هم کیږي اوس موږ وینو چې بهرني هیوادونو د شوزو د لاستراوړونو د پاره د شوزو د پرمختګ د پاره ډیر مرستې کړې وي دا چې شوزو وکولای شي پرمختګ وکړي او اوس هم بهرني هیوادونه هم دا وایي چې کچیر دی شوزو ته هغه حق حقوق چې په خاور کول سوی ورکې دی دا مرسته ته دوام ورکی لیکن کچیر دی د شوزو حق حقوق واخستل سي فکر نه کوم چې بهرني هیوادونه جدي سره مرسته وکي او دا د یو ډیر غټ اقتصادي ستونزې لامل کیږي درزو دی انجونو د تعلیم په برخه ته د سویل کیږي چې دولتي پانتون نه بندې لا تر اوسه خصوصي پانتون کې اوس هم جونې زی تعلیم کوي خو مکتبونه ولاړ دي مکتبونه په ټاپه بندي او لا تر اوسه پورې شروع شوی هم نه دي په دغه برخه کې څه غواړي څه باید وشي تر څو انجونې بیرته وکولی شي خپلو تعلیمونو ته وګرځي او بیرته خپل تعلیمونه وکړي ګوري که موږ د شوزو د پرمختګ یا د ټولنې د پرمختګ خبرې کوو اولنی شی چې مهمه دی هلته تعلیم مهمه دی که چیرې موږ غواړو چې ښځه پرمختګ وکړي ښځو ته حق حقوق ورکول سي اول باید موږ د تعلیم کولو زمینه هغوی ته مساعده کړو که چیرې موږ دا زمینه ورته واخلو هغوی څنګه تعلیم وکړي اوس د مکتبونو مسله ده چې مکتبونه بند دي د دې اساسي ستونزه مکتبونو کې چې موږ په مکتبونو پیدلو چې د هغه د کښته نفر سره نیولې تر لوړ نفر پورې ټوله ښځې وي هلته نظارت کېدی موږ خپله مکتب ویلې دي هلته نظارت کېدی هلته ښځې وي هلته بررسي کېدل چې څه شته لیکن دا دې روښانه کړې نه ده چې د دې وجه څه شته د مکتبونو بندېدل نو زموږ هیله همدا ده چې اول دا چې کتي مثلا غواړي چې ټولنې پرمختګ وکړي که غواړي چې ښځې پرمختګ وکړي که غواړي چې ښځې د دې په وړاندې پاسون شتارانه کې نو دې باید اول هغه انجونې چې وسته مکتب ته د تک څخه محروم دي اول هغه ته باید د زمينه بیرته مساعده کې چې هغه وکولای خپل درس ته دوام ورکړي کاغه دولتي په هانتون دي کاغه دولتي مکتبونه دي دا ټول بیرته پرانستل یعنی لا تر اوسه ښځې واقعا هم ګورو موږ چې ځینو ټولنو کې ښځې شته دي هغوی د ښځو غږ پورته کوي لا تر اوسه د هغو دغه کوم کارونه چې ترسره کړي دي یا هم کوم هغه هلې ځلې چې کړي دي کوښښونه یې کړي دي او کوم رنګ راوړی دی لا تر اوسه پورې که نه آیا اسلامي عمارت کوم څه ورته ویلي دي کوم څه ورسره منلي دي که نه د ښځو په اړه راته ووایي چې ښځې به تر کومه پورې دغه ستونزو سره مخامخ وي لکه څنګه چې موږ پوهیږو زموږ ټولنه یو سنتي ټولنه ده په دې ټولنه کې ښځې د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي هم موږ په جمهوري نظام کې لیدله هم په اوس کې ښځې د ډېرو مشکلاتو سره مخ وي لا هم مخ دي اوسې ستونزې لا هم ډېرې سوې دي دا یو دوی ته یو ډېر زما پاند شو پیام وم چې دا ښځې چې د دې په وړاندې پاسون وکړي دا دوی ته دا ښتاره کړله چې موږ نور د بیرې نه یو موږ هغه ښځې نه یو چې پر کور کښېنو او ستس په یو ویلو باندې موږ خپل ټولې لاسته راوړنې نادیده ونیسو دا دوی ته دا پیام ورسوي چې موږ که وغواړو موږ خپل حق حقوق تر لاسه کولای سو لیکن تاسو همکاري ته ضرورت چې باید تاسو په دې ارسه کې موږ ته توجه وکړي هغه شو چې دا پاسونه تر سره کړل تر اوسه پرې موږ نتیجه نه وینو حتی موږ وینو چې د شو شهر ریاست ته د مې ضرورت سو تر اوسه پرې موږ کم خاصه نتیجه نه لیدلې فکر کوم دا په یو ډول دی ته خپل د نظام ته یادومه چې هغه کسان چې پرس کړي تر یو حد پرې دی ته یو مسخره میزه کارت معلومیږي چې دا دی راځي مزایره کوي خلاصيږي لیکن دا چې تر کله به دا دوام ولري تر کله به دی په دا فکر کې اوسه دا معلومه نه ده خو موږ بیا هم هغه شیزه چې حمایت کې هغه شیزه چې د نور هغه شیزه چې نسی کولای خپل आवाज اوچت کې مثلا موږ په ولایاتو کې وینو خپل په مرکز کې وینو چې ډیری شیزه د اجازه نه لري چې هغه راسي هغه خپل आवाज اوچت کې او دی ته دا وشي چې تاسو نسی کولای زموږ حقوق درمنځ یوسي هغه شیزه چې دا کارون تر سره کوي ان شاء الله په دې هیله یو چې دا به مثبت پایله ولري
که چیرته خزو ته ونده ور نکړل شي حکومتونه کې دا سویل کی چې دی ور کوي البته خو هغه برخه کې چې خزي غواړي مثلا یوازې د طب په برخه کې مثلا یوازې د تعلیم په برخه کې چې استادی به کوي سرغم سرغم ځینې اصول به حتما دوی هم لري ځینې اصول به ټاکي ورته خو که چیرته دغه اصول د ښځو په زړه نه وي نو څه به کوي چیرته به ځي چاته به آواز پورته کوي وګورئ د اصولو خبر چې سي هر هیواد که هغه غربي که هغه اسلامي که هر هیواد یې هغوی ځان ته اصول لري هغه نظام چې په هغه کې هغه ځان ته اصول مقررات لري چې په کوم اصول مقررات موږ کولی شو کار ترسره کړو که چیرې دوی موږ ته اصول وټاکي چې مثلا په دې اصولو موږ کولی شو چې په مختلفو اداراتو کې کار ترسره کړو موږ کوو لیکن لکه څنګه چې تاسو یې دعوري وکړه چې دوی صرف موږ ته په طبي برخه کې صرف طبي برخه کې ښوونیزه برخه کې چې موږ ته وایي چې تاسو په دې برخو کې کولی شئ کار وکړي او نور برخې موږ همداسې ولاړې نو دا خپله د پلچ کېدو په معنا دی ویل چې موږ په نظامي برخو کې ضرورت لرو په سیاسي برخو کې ښځو ته ضرورت لرو ګوري که چیرې موږ راسو که یو ښځه څارنواله اوسي یو بل نفر ورته راځي هغه بله ښځه خپل درد ورته وایي د هغه سړي څخه چې څارنوال دی دا ښځه ډېر ښه د هغې په درد پوهېدلی سي ډېر ژر یې ستونزه حلولی سي که په نظامي برخو کې راسو همداسې دي که په هره برخه کې راسو موږ همداسې وینو چې ښځه کولی سي د نورو ښځو مشکلات په هره برخه کې ښځه برخه کې ضرورت ښه ښځې څه غواړي د یو پیغام په شکل باندې که اسلامي امارت ته ووایي د ښځو یوازینۍ هیله بس همدا ده چې ښځې تر ډېره لکه څنګه چې مې مخکې هم وویل د یو ټولنې د پرمختګ باعث کېږي دا چې نیمایي برخه یې جوړوي دا مې بار بار تکرار کړله نو د دې سمو هیله همدا ده چې دا نیمایي برخه چې دوی نه پلچ کوي د ښځو غوښتنه همدا ده چې د دې لاسته راوړنو ته باید احترام کایل سي دي د دې لاسته راوړنو ته درناوی وکړي د دې لاسته راوړنو د منځ وړلو باعث نه کېږي او هغه ښځې چې مثلا په هغه اداراتو کې چې کار کوي هغه اصول مقررات ورته وځه کې او بیرته د دې کار کول زمينه مساعده کړي خپل خوځو خوندو ته مو څه پیغام دی خپل خوځو خوندو ته می پیغام هم دادی چې هیله می د دې سه هم دادی چې ماته دینه مني په ژوند کې د ماتې منولو په معنا د هغه کلمه خپل د ژوند څخه حذف کړي حتمن موږ کامیابه کېږو که موږ خپل هڅو ته دوام ورکړو حتمن کامیابه کېږو که کامیابه هم نه سو حد اقل هڅو ته دوام ورکړو لیکن ماته دې نه مني موږ اوس وینو چې اوس د پخوا حالات نه دي حالات تغییر کړي دي اته دی چې راغلی دی هغه 2001 کال څخه چې ما یې دوري وکړل دی اته ته په هغه فکر کې نه دی د دې فکر هم تغییر کړی دی نو همدا موږ او تاسې باید لا هم دا زمینه مساعده کړو چې د دې فکر نورم زموږ په وړاندې تغییر وکړي او موږ به کولای سو خپل هغه حقوق وساتو ډیره زیاته مننه غلی کاکړ چرالې خبرونې ته په ډیرو مهم موضوع مر سره بحث درته مننه بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو د خپرونې دوام دی بیا هم په خپرونه کې درونه او قدرمن میلمه لرو انجنیر محمد صدیق حسنی د پیښو پر وړاندې دولت د وزارت استازی او همدارنګه د دې وزارت د رئیس د پلان او پالیسي را سره په خپرونه کې میلمه دی چې د ژمي په راتلو سره به دغه یاد وزارت کوم چمتووالی نیولی دی او همدارنګه که چیرته بدبختانه که په راتلونکي کې موږ د یو لږ ستونزو سره مخامخ کیږو نو یاد وزارت به څه چمتووالی لري او څه به کوي په دې برخه کې السلام علیکم حسنی صاحب ستړي مسې خپرونې ته په خیر راغلی سلام دوستې ډېره مننه حسنی صاحب راځو د یاد وزارت چمتووالی ته ژمی هم را ورسېده ځکه ژمي کې هوا هم سړیږي ځینې ستونزې هم راولاړیږي نو په دغه برخه کې یاد وزارت څه چمتووالی لري څه چمتووالی نیولی دی بسم الله الرحمن الرحیم اول د مخه ستاسو نه او ستاسو تلویزیون ډېره مننه کوو چې مونږ ته بلنه ورکړې زه د پیښو پر وړاندې د چمتووالي دفتر وزیر ته په نمایندګي په استازیتوب دلته راغلی یم او د هغه اقدامات او پلانونه چې موږ د ژمي لپاره نیول سوی ده تاسو ته او زموږ اولس ته معلومات درکړو موږ او تاسو ته معلومه ده چې افغانستان د ژمو په هکله د ژمي د سالب ژمي په هکله ډېره هر کال ډېره مشکلات لري هر کال یو ځینې زموږ هم وطنان آسیب پذیره وطنان صاحب مالی او جانی صدمه دریافت کی په دې خاطر ضرورت دی صاحب چې موږ اداره او نور زموږ همکاران چې په کمیسیون ټول عضویت لري کمیسیون رسیدگی به حوادث کې عضویت لري
په دستجمعي په شکل کې باید د حوادثو په مقابل کې پاسخگویی وکړي. شما میفهمین که افغانستان یک کشوری مصاب به آسیب پذیری های ناشی از عوامل اقلیمی هست، نهایت آسیب پذیری داره. این به این معنا نیست که شاید کشورهای دنیا، زیاد کشورهای دنیا از ما کده بیشتر زمستان های سرد سپری بکنن، ولی در افغانستان متاسفانه بنابر بعضی دلایل با وجودی که زمستان با مقایسه سایر کشورهای دیگه به سطح بسیار بالایش نیست، ولی چون ما ظرفیت تقابل در برابر حوادث زمستانی ما بسیار به سطح پایین قرار داره، مردم ما بیشتر آسیب پذیر هست، فقر و فقر گسترده در کشور ما وجود داره، مبتنی به بعضی عوامل ما ناگزیر هستیم که یک پیشگیری های در برابر حوادث زمستانی داشته باشیم. چنانچه اداره ملی آمادگی مبارزه با حوادث یا دفتر وزیر دولت در امور رسیدگی به حوادث در همکاری سایر اعضای کمیسیون عالی دولتی مدیریت حوادث در کشور پلان زمستانی را روی دست میگیره و یک سلسله اقداماتی را که لازم هست و او باید تطبیق شود جهت رسیدگی به منتظران حوادث. شما ادعا شدین که یک سلسله اقدامات باید گرفته شود، اما اقدامات که باید گرفته شود گرفته شده یا پلان برای جور شده؟ شما میدانید که زمستان خودش یک پیامدهای ناگواری در عرصه های مختلف دارد. یکی از پیامدهای شمیس که مردم با کمبود مواد غذایی مواجه میشن، کشور ما اکثرا مساکین یا منازلشون خانه های با مواد محلی ساخته شده، مخصوصا در اطراف این مشکلات بیشتر اونا را متاثر میسازه. مزید به او مواصلات راه هایی را که ما و شما داریم با وجودی که سرمایه گذاری های فوق العاده در 20 سال اخیر صورت گرفت، ولی او قرار کارهایی را که لازم بود و نیاز بود انجام نشده متاسفانه، ولی این چیزا کلش باعث میشه که ما در اسنای زمستان با چالش های بندش راه های مواصلاتی و نقاط صعب العبور مثل سالنگ ها و مای پر و ستکنده و کتل های بولای عقوب و سایر کتل هایی که در افغانستان صعب العبور است و اینا همه ساله با بندش راه مواجه میشن، ما ناگزیر هستیم که برای از او اقداماتی را داشته باشیم. و همچنین شما میدانید که فصل سرما یکی از پیامدهای ناگوار دیگیش موضوع عرضه خدمات صحی است. باید یک سلسله اقدامات را برای تدارک کیت های زمستانی در همکاری وزارت صحت عامه اتخاذ شود. یک پرابلم بسیار جدی کلان دیگی که در افغانستان متاسفانه زیاد شده، تا دو دهه اخیر هم این پیامد نتایج بسیار مطلوب خوبی نداشته، موجودیت IDP یا بیجا شده های داخلی است. و این را شما میفهمین که از دو دهه به اخیر به این طرف یک تعداد زیاد هموطنهای ما بر اثر حوادث مختلف، جنگ و مشکلات اقتصادی و زمستان های سرد و سیلاب ها و سایر حوادث دیگر به مراکز شهرهای بزرگ روی آوردن، مثل جلال آباد و کابل و هرات و سایر ولایات دیگه، و اینا در محلات بسیار غیر استاندارد در شهر کابل زندگی میکنن، باقی شدن، در همینجا معیشت خود را پیش میبرن، زندگی خود را پیش میبرن. در اسنای زمستان باز با بارندگی ها و برفا با نوع منازل مسکونی که اینا دارن شدید آسیب پذیر میشن. بله، ما ناگزیر هستیم که برای از اونا هم یک مقدار که به استات تعداد و ارقامش بعدا خدمت شما اگر لازم بود حضم میکنم موقعی بود، ما برای از اونا هم باید اقدامات را روی دست بگیریم، یک سلسله فعالیت های را انجام بدیم در همکاری و سایر همکارای کمک های بشر دوستانه در کشور. خب شما یادآور شدین که اینی مشکلات خواهیم داشت اگر زمستان سردتر شد،
دیگه هر سال امان باندازه امان که بودیجه داشت وزارت و آلیا ما مقدر بودیجه داره یا خیر آیا ذکر دیسی ویلکی که چی پتیر که زینی مشکلات در لودل در وزارت پتیر که هم یا چند از تاسو یادمان آکره چی زینی مشکلات در لودل و اس خو پتول حیوات که هم اقتصادی استونزی دی ذکر اقتصادی بحران سر حیوات مخامخ ده اس پا در وزارت که هم را بودیجه چی باید دوی هم را شته کنه نقطه قابل توجهی را شما مطرح کردین واقعا یک معضل خیلی بزرگی هست در برابر ما که ما چطور بتانیم اما اقدامات فعالیت های رسیدگی به حوادث در حین زمستان تحقق بخشه ولی تلاش وجود داره که ما باید امو عوامل و مشکلات ها رفع شود حداقل برای آسیب پذیرترین مردمایی که در اسنای زمستان با مشکل مواجه میشن روبرو به اصلاح تنظیم شود ما فعلا در وضعیتی که قرار داریم یکی از مشکلات بسیار کلان ما برای تحقق پلان ما منابع است منابع واقعا با منابع مشکل و چالش های کلان داریم خود این انجماد پولی سرمایه ملی ما متاسفانه یک چالش همگانی است که ما هم از او بی بهره نیستیم در بخش حوادث هم تاثیرات خود داره مسدود بودن کود اضطرار که یک کود در چوکات دولت امارت اسلامی افغانستان وجود داره متاسفانه او هم با از خزائن ارزهای کلان ممکن قابل دسترس نباشه این معضلات ما را یک مشکل دیگه هم است که ما بیشترین کمک ها را در سالهای قبل از منابع بین المللی مثل WFP و IOM و سایر نهادهای بین المللی تمویل میکردیم متاسفانه قراره که شما و هموطنان ما همه خبر دارن میفهمن اونا بنابر عدم به رسمیت شناختن امارت اسلامی تا حال را او همکاریشان به شکل ملتوی قرار داره ولی با اون هم ما تماس های مکرر داریم مسئله کمک های بشری از مسائل سیاسی باید جدا شود خواست ما از دفاتر ملل متحد همی بوده و تماسات داریم که اونا را متقاعد هم ساختیم که برای تقریبا 1,10,000 فامیلی بیجا شده که با مشکلاتی که قبلا برای شما گفتم اونا در زمستان مواجه خواهند بود برنامه خود ادامه میتن و به ما اطمینان دادن که از طریق کلستر سرپناه این مشکلاتشون حل میشه به همین شکل یک مقدار منابع و امکاناتی که خود اداره در اختیار در مرکز و ولایات داره بیشتر منابع کمک‌های غذایی و غیر غذایی است و عرضه خدمات صحی در همکاری وزارت صحت عامه و بازنگذاشتن راه‌ها با همکاری وزارت فواید عامه و انکشاف دهات یک سلسله منابع محدودی را کار داریم که اون منابع باید تدارک شوه و او با هم آیا اوس کی بودیجه لري دومره چې هغه ستونزه چې یو دم را مخته کیږي یو دم را ولاړیږي او یعنی تاسو که څه پلان لري ورته تاسو که څه مرته امادګي به مو نیولې وي خو که یو دم کوم مشکل یا ستونزه مخامخ کیږي هغه لپاره بودیجه ست تر هغه مشکلات حل شي مقدماتی هغه آنی حوادث چې من سره ازي منجی او سه خوراکی مواد و غیر خوراکی مواد مرکز او با ولایاتو که موجودی در بدی معنی ندیستی در در بیقی کافی دی ولی منج پده تلاش یو چه هر کمکونه چه در همسایگان دو کشور در که ازبکستان، ترکمنستان، تاجیکستان او دی خواهد نور کشور عربی کشورونه چه زین کمکی مواد به راسی اگر کوشش کنیم سعی چه لاست را آورو او دا پا دا زمین پا اسنا دا عوارض سپا هکتا مسلما تویش کنیم اون متعاقبا موضوعات دیگی هم هست که ما تا تلاش هستیم فعلا یک مقدار بودجه پول فیزیکی کار داریم به خاطر پاککاری سرک ها باز نگه داشتن میدان های هوایی وسایل فعالیت ها که این بسیار مهم است و بسیج منابع در نقاط صعب العبور مثل سارنگ ها که اونجا ما خانه های امن داریم سب که اگر راه بسته میشه در بوده او اسنا باید غذا و لباس و مواد سوخت دیگه پا برای ازنا تدارک شود در این قسمت تدارک از این ما نیاز به یک مقدار بودجه داریم که ما این را پیشنهاد کردیم و مقام امارت اسلامی که از کود استرار او پول در اختیار کمیسیون عالی دولتی مبارزه با حوادث قرار داده شود تا ما بتانیم سب که وقت و زمانش انجام بدیم
خوشبختانه در قسمت عرضه خدمات صحی که به اصطلاح امراض زمستان رو تحت پوشش میگیره، وزارت صحت عامه آمادگی کامل دارن، اطمینان دادن و برنامه موضوع بیجا شده های داخلی که یک رقم بسیار کلان هست، بیش از 1.5 میلیون انسان است، اونا هم تحت پوشش برنامه های کمک رسانی همکارای بین المللی ما که در چوکات UN یا در چوکات کلستر سرپناه فعالیت دارن، اونا هم قطعی شده، مشکل نداریم. دی پیکو پروند دی مبارزه وزارت اوس د چ پلاټه کې دی په څه باندې بخو د ترسو پراتلون کې د استونزې په سید اول باندې حل نه مج اوس په دې پلاټه کې یو چې بعد هغه کم بوده منابع چې مج تقریبا 2.3 میلیارد افغانی هغه چې سنجش شوه ده په هغه پلاټه کې یو ده حمارت لخواه ده پیسی چتا سیاده و نوکرایم ده با کافی و سکل جمیتا؟ انشالله موج ده تجربه لروس هب چه یوازی ده حوادث رو پاک لازه زکر چه پا افغانستان که موج اتاس پویی گسب ده کمک های بشر دوستانه یا بشری مشکلات تقریبا 2.8 میلیون انسان ضرورت داری. موج اوز چه تاسر خبری که او یوازی ده جیم پاکل خبری که او اگر برنامه چه سه نور نیادون لری معصات لری ملل متحد لری گواندی وادون لری پدی حق لکی کسی 2.8 میلیون انسان باید تا تی پوشش ده کمکونه براسی اگر جلا خبری ده موج پا اگر پزم که یا او پلان جور کرده ده سب چه تقریبا قیمت دار سوه ده سب تقریبا 3.15 میلیارد افغانی پکی نیاز دی ده آغا نسب تقریبا 2.5 میلیارد کمبود لرو ولی ده کمبود هر او راز زمونج رهبری زمونج اداره تلاش کردی سب چه باید ده کمبود را ڈنگ کیا باید الکی تاسو مخکې یادونه وکړه که ځینې اعمار شته دي چې هغه موږ سره غواړي شریک کړئ، نو مهرباني شریک کړئ. موږ یو تاسو ته داسې وایم په تخریبي، البته اوس مشکل دی چې دقیق معلومات تاسو ته ورکړم. مثلا موږ هغه کسان چې د ژمي لپاره په مشکلات کې مخامخ کېږي، هغه کتګوري آسیب پذیري چې موږ تحلیل کوو په جی آی اس کې در بسلا تحلیل دی آب و هوا بارندگی چی موج لرو سناسه تقریبا در حدود یو لگو اتیا زرب فامیل چی مجموعاً 1.5 میلیون انسان کیجی اگوی پا کمک دی مواد غذایی و غیر غذایی و صحی التیع لری او اغا سرکونه چی پا اغا که سرک هم موش پا کتگوری لرو کتگوری دی اول دی دوم دی دریم دی دریم اغا دیاتی سرکونه دی سب چی دی وزارت انکشاف دیات دی شوراغان لخوا موش پروگرام لرو سب چی اغا پاک و ساتو باز و ساتو او میدان هوایی ترانسپورت هوایی چه دگر در اغوی سر سب کمک کهو سب ازینه ور کهو در استرار نه چه دوی اغا خلاص و ساتی او دو نور سر کنه که تقریبا در حدود 1000 کیلومتر دی 1000 کیلومتر دی اغا هر کال چلنجون مخامخ کیجی اغا وزارت فواید عامی تجهیزات و تحصیلات داری، وسایل داری، منجی او سه ناسه بودجی دی استران نه هم اگوی تا ورکو چه او خپل کار پا آغا در جمعی پا وقت کسی جالی و ساتی دی رزیات من اصانی سب چراغ لیخ پرانه تا سلام سلام بگردو نوک میره باید بیر تر اگرزو مکسرا پاتشای بیا هم خره غلاس قدرمن لیدونکو د خبرونه ورسته شی به خدای دې وکړي چې درې د ما مزبنګ ملتیا کړی او د خبرونه معلومات څخه مو ډیر څه اخیستې وي واقعا ډیر مهم موضوعات مو راخیستې ول خدای دې وکړي چې دغه معلومات څخه تاسو هم برخمن شي اوسې قدرمن لیدونکو نن د پاین شنبه ورځ دا او سبا د جمعې ورځ از تر کورنی غواړي چې په چکرونو باندې ولر سي نو تاسو هم هڅه وکړي چې جمعې ورځ په خوشاله او خوښۍ سره پای ته ورسوي او کچیر ته چکر ته ځي په منځري باندې نو هڅه وکړي ګرم لباس واغوندي او ماشومان ته مو ګرم شیان واغوندي ځکه هوا یو څه سړه شوې هم ده او موږ تاسو ګورو چې په دې وروستیو کې کوچنۍ مریضانې هم یو څه ډېرې شوي دي نو تاسو هم هڅه وکړئ چې
دغه ګرم لباس واغوندي او خپل ماشومان ته هم ګرم لباسونه واغوندي. کچیر تاسو زمونږه خبرونه خوښه شوی وي او غواړي چې بیا دغه خبرونه تعقیب کړئ وساري، نو تاسو کولی شئ مونږ د سوشل میډیا لاره، د فیسبوک لاره، همدارنګه د یوټیوب چینل لاره مونږ وساري او دغه معلومات څخه بیا بیا برخمن شي. قدرمن لیدونکو، دا و زمونږ د نن ورځې خبرونه. تر بیا چې زه بلال مشال ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم، په لوی الله مو سپارم، په ځان مو پام کوئ، ښې چارې. لا لدلمو مننه.